زړه لدر د لیونی شوی کنا، د زړه لدر د لیونی شوی کنا، زما صابر ته سړی شوی کنا. د محبت گرمی دی ولی دلا، د محبت گرمی دی ولی دلا، په یخو واورو کې خولې شوی کنا. نوی الزام را باندې ولګوا، نوی الزام را باندې ولګوا، زړې خبرې خو زړې شوی کنا. او ما درته وی چې سترګې مه توروه، ما درته وی چې سترګې مه توروه، د خلکو سترګې در پسې شوی کنا. د بڼو سوري ته مې کېنولې، د بڼو سوري ته مې کېنولې، صابره سترګې دې مړې شوی کنا. سلامونه سلامونه او نیکې هیلې احترامات مې منې قدرمندو، ستاسو ورور، ستاسو ادبي ملګری صالح نادان ما. او یو ځل بیا تاسو سره پاینی خپرونه کې حاضر ما، په دې هیلې ما، په دې تمې ما چې روغ جوړ بې او د صحت په جامه بې. قدرمندو نن را سره پاینی خپرونه کې ډیر ښه شاعر دی، یو تان شاعر دی، ځوان فکر شاعر دی، ډیر ښه شعر لیکي، ډیر مې اورېدلی دی، بلکې زما ډیر نږدې ملګری هم دی. غوښتل مې چې معیار تاسو له راوړم، ښه شعر راوړم او ښه شعر در باندې واورم. نو نن مو هڅه کړې ده، کوشش مو کړی دی، صدریاب دولت پوری ته راغلی ما، او د عبادالله عباد صاحب سره مې دغه خپرونه را جوړه کړې ده. د هغوی سره به خبرې اترې هم کوو، د هغوی نه به خوندور شعرونه هم اورو، او ورسره به د هغوی په ښکلي غږ، یعنې په خوږ غږ کې به ترنم هم اورو. خپرونه را سره ګورې، خو د ټول ناول عبادالله عباد صاحب ته په خپرونه کې هرکلی او ستړي مشي وایم. عباد صاحب، تاسو ته په خپله خپرونه کې ډیر په مینه او په احترام باندې هرکلی او ستړي مشي وایم. شروع کوم په نامه د خدای چې ډیر بهونکې مهربانه ذات دی. صالح ندان صاحب، ستاسو ډیره مننه او چې د خپل قیمتي وخت نه مو وخت راوست او د دې پښتو ادب دپاره دا کار او زیار کوي، دا ډیره غټه خبره ده. او ستاسو بیا بیا مننه کوم ندان صاحب. ستاسو نه هم مننه کوم، دغه ستاسو حق جوړیږي، ځکه چې د پښتو د پاره زیار کوئ، کړاو کوئ، لګیای مختلف قسمه په طریقو باندې د پښتو ژبې خدمت کوئ، مشاعرو لځې، غونډو لځې، خپل لیک کوئ. عبادالله عباد صاحب، خپرونه ډیره مختصر ده زمونږه، د ټولو ناول زیات ملګري بم پیژني، زیات مینوال لري په پښتو ادب کې، ځکه چې پښتو شعر لیکي، د پښتو ژبې سره مینه کوي. خو زمونږ په آینې باندې داسې ملګري او داسې مینهوالي چې په اول ځل په دغه شیشه ګوري، که هغوی سره مو خپله لنډه شان پیژنګلو وکړه نو ډېره به ښه. بالکل ندان صاحب، به زما عبادالله عباد نوم دی او سردریاب دولتپورې کنډرو کلي اوسیدونکی یم، او بس دغه زما لنډه پیژنګلی ده جی. ډېره ښه ده، زمونږ دغه کتونکو سره خپل څه خوندور شعرونه اول شریک کړه، بیا که ادبي پوښتنې بدنه کوم. صحیح شو صالح جانه، غزل څه شعرونه دي چې درد په آوازونو کې لا اوس مشتا، درد په آوازونو کې، درد په آوازونو کې لا اوس مشتا، کری کې په کورونو کې لا اوس مشتا. وا ډیر ښه دی. درد په آوازونو کې لا اوس مشتا، کری کې په کورونو کې لا اوس مشتا، خوار غریب مچم کې لنخر مری، خوار غریب مچم کې لنخر مری، ڈزے پا ودونو کے لاؤس مشتا. دا شیر بیا ہوا ہے. ڈیرہ منن کم جی. خوار غریب مچم کے لنخر مری، ڈزے پا ودونو کے لاؤس مشتا، اخلو دا یوچا پا دعا ساگینے، اخلو دا یوچا پا دعا ساگینے، کانی اسمانونو کے لاؤس مشتا. ڈیر خدے. ڈیرہ منن او سترگی رات برن دکلی راو گوری، سترگی رات برن دکلی راو گوری، سترگی رات برن دکلی راو گوری، خوند یې په جنگونو کې لا اوس مشته. ډیر ښه مننه. او بیا پخه غله غلې وهلې ده، بیا پخه غله غلې وهلې ده، چل په ملونو کې لا اوس مشته. دا شعر بیا وایې. ډیر مننه. بیا پخه غله غلې وهلې ده، چل په عملونو کې لا اوس مشته، او سپین شل ویخته خولې کړشه پېښوې، سپین شل ویخته خولې کړشه پېښوې، خیر یې په زړونو کې لا اوس مشتا. ډیر ښه. ډیره مننه. او مکتده صالح جانه چې وی ویل عباده منم ستا غزل، وی ویل عباده منم ستا غزل، ډیر څه د شعرونو کې لا اوس مشتا. ډیر زبردست، ډیر ښکلی کلام مرا سره شریک. عبادالله عباد صاحب، پښتنو لبرا شو څه مختصر شان پښتنې درنه کومه. د شاعرۍ آغاز مو کله کړو، سیلت کېدلی شو چې شعر مو لیکلو او پښتو ادب ته راغلی.
بالکل صالح جان خپل پښتنه دا اصلي کې د شاعرۍ د آغاز مو وی کنه ما چې کله صحیح شعر لیکل شروع کړ نو غالبا 2013-2014 نه راغلی ما او د دین مخ کې زما شوق او ما کې د شاعرۍ غا صلاحیت موجود نو بس 2014-2013 نه ما شعر شروع کړ صالح جان ډیره خدا کتاب پاړه مو څه خیال لے کتاب خو نادان صاحب کو درته وی ما نو الحمدللہ لیکل را سره شته دی خو څومره عمر پخیږي څومره تجربه غمر لا زیاتیږي شعر کې اغمر پختگی پیدا کیږي زوی ما چې ز کال کتاب چاپ کوم چې دوا درې کال پسې چاپ کم دا غي وجه دادا چې ان شاء الله زو لسته معیاري شعرونه وړاندې کم معیاري کلامونه وړاندې کم نو یار په دې دوا درې کالو کې ملا خیال نشته زاله جانا ډیر خدا د چا شاعری خو خوي کوم شاعر مو خوښ دی اسه خو شاعران ټول خدي ټول زموږ د سر ګلونه دي خو په شاعرانو کې زه صاحب شاه صابر نه ډیر متاثر یم الله دې وبخي او کوم چې ځوانان شاعران دي باغی کې شاهد علی شاهد زما ډیر خوښ دی ډیر خدا نن سبا کلاسیکي ادب اوس ادب څومره پرمختګ وکړو څه تغیر څه بدلون پکې راغلی ستاسو پان یار جی که دته ویم نو شاعری حالاتو سره یو شان کیږي نه لکه څنګه چې وخت وي هغه شان د هغې مطابق شاعری کیږي د هغه دور شاعران چې هغوی په خپل دور کې هغه څه شاعری کړې ده د اوس دور کم شاعران چې دي کم ښه شاعران دي هغوی اوس وخت کې ښه شعر لیکي نو زه د هغې نه مطمئن یم او د اوسنو نه هم مطمئن یم ښه شعر لیکي ډېره ښه ده غواړم چې تاسو نه ترنم واورم کتون کې به هم تمه کوي چې په پیل کې راته وویل چې د عباد صاحب نه به ترنم هم اورو نو خپل په ښکلي غږ کې موږ سره ترنم شریک سید صالح جان ستاسو غوښتنه ده نو خامخا ارشاد د غزل دوه درې شعر به ووایو صحیح ده مطلب داسې ده چې رښتیا کوایم دنیا نام زړه تور هم دے رښتیا کوایم دنیا نام زړه تور هم دے سوز لکړې مې پا خپل مر زور هم دے خپل مر زور هم دے خپل مر زور هم دے د خدای پښوی پېسلا نا شکر شو نیا خدے پشوے پیسلا نا شکر شاوے نیام مادا رکیب واد کے کڑے ٹنگ ٹکور ہم دے مادا رکیب واد کے کڑے ٹنگ ٹکور ہم دے سو زلکڑے میں پا خپلے مرے زور ہم دے خپلے مرے زور ہم دے خود بدے کان ابن دے کان ابن دے کان پاتیم خود بدے کان ابن دے کان ابن دے کان پاتیم یوی اگیتا می بستا پابل لور ہم دے یوی اگیتا می بستا پبل لور ہم دے سوز لکڑے می پا خپل مرے زور ہم دے
خپل مری زور هم دے منم د یوش میر بلا گانو مینز کے جون کا ام خو منم د یوش میر بلا گانو مینز کے جون کا ام خو ستا دا دعا صدر میں سر باندھ را خور ہم دے ستا دا دعا صدر میں سر باندھ را خور ہم دے سوز لکڑے میں پا خپلے مرے زور ہم دے خپلے مرے زور ہم دے مقدی تبارہ صالح سے وہ ارشاد چارا توی عبادن دا واد ولی جاڑے چارا توی عبادن دا واد والے جاڑے ماوے دے پوری چمکے ڈزی دیا شور ہم دے ماوے دے پوری چمکے ڈزی دیا شور ہم دے سوز لکڑے میں پا خپلے مرے زور ہم دے خپلے مرے زور ہم دے رختیا کو آیم دنیا نا مزل تور ہم دے سوز لکڑے میں پا خپلے مرے زور ہم دے خپلے مرے زور ہم دے ډیر ډیر زبردست ډیر خوله ترنوم را سره کو ور سره وسره کلام ډیر خوله عباد سیب په اخره کې اداره ته وای داسې خبره چې بلها مرکه تاسو سره شیوی دی هغه خبره په هغه مرکه کې نه دی کړی داسې سستا سو خبرې زړه کې غواړي چې د غول سره شریک کم نو اوس تاسو سره موقع ده د ادب په حواله هر څنګه خبرې یار جی بس کو ته وای ما د ادب په اړه به دومره پوری وایم کنه چې ما بل ورځ فیسبوک ته یو پوسټ ورکړی و په هغې باندې زموږ بدقسمتي دادا زموږ د کتونکو د لستونکو ښه پوه خلک ته به غزل ورکې د داد او د ډاډګیرنې په ځای به تا ته ډاره کړو لیږي یاره په دې کاپیره دی خو د پلاني غزل هم شته دی خبره دادا بل دادا چا میراث هم نه نو زه صرف دومره پورې وایم کنه ټیک ته لکه که د ته ما یو شاعر لس شعر لیکلی دی په لسو شعرو کې یو شعر د چا شعر سره میلو شوی وي توارد هم کیدی شي نادان صاحب نو زه وایم چې یو ملګري ته داد میلو شي حوصله میلو شي د دې په ځای کاپی ردیب د چا میراث نه دی تم پې لیکل کولی شي زم پې لیکل کولی شما بارخال ستا خپل خیال دی زما خپل خیال دی نادان صاحب خدای شته په هغې باندې زما دا زړه ما چې زه بار بار دا خبره کوم بار بار ماته داسې کیږي که نه نو کله کله داسې وشي نو په هغې به زه وایم چې یاره یو کس له داد سړی نه شي ورکولی کم از کم دغه زړه ماتول نه دي په کار بس دغه زما د زړه یو خبره ما تاسو ته وکړه نادان ډېره ښه عباد صاحب زه به دا ویم چې دا خبره زما هم د ډېرې مودې نه په زړه کې ده ښه غزل ولیکې په هغې خو څوک هم داد نه ورکوي په ښکاره به وایو یو کس هم داد نه خو چې کله یو نیم داسې شعر وي نو په هغې به ټول در باندې تنقید کوي او بې ځایه تنقید تاسو چې څنګه وویل چې د چا میراث خو نه د کافی او ردیف او د چا په ځمکه باندې غزل لیکل بل د چا په ځمکه ولیکې خیر یادګیرنه وکړي خو نور کافی او ردیف د چا میراث نه دی کور مو ودان یوه نړۍ مننم کوم چې موږ سره په دغه خپرونه کې ناسته وکړو خوشحاله شئ نادان صاحب ستاسو بیا بیا مننه کوم او ستاسو ډیره مننه الله تاسو له ډیر ژوند درکړي خوشحاله شئ ډیره مهرباني ستاسو نه هم مننه قدرمندو کتونکو تاسو وکته مرکه عباد الله عباد صاحب نم خوندور شعرونه هم اوریدل یو څو پوښتنې مې ته هم وکړلې خپرونې وخت ډیر مختصر دی اجازت بدنه اخلمه
ډیره مختصر شان خبرونه واخو ما ویل چې ضروری ده چې ډیر ملګری پتم او زمنګ د خبرونه چې د دې خبرونه نه در شي ډیر وخت بعد او دغه خبرونه هم د اوچات درس مننه کوم چې دغه خبرونه را جوړه ک او منګي باد سیب سر ملو کوم ما ډیر مخکې نه اراده و چې باد سیب نه عباد صاحب سره مرکه را جوړه کما خو بس عباد صاحب دې څه مصروفیت وو څه زمنګ مصروفیت وو بیا د دوچا در صاحب یو ځل بیا مننه کوم چې دغه خپرونه را جوړه کړه عباد صاحب سره تر روانې خپرونې پورې ما صالح نادان ما سره ناست ملګری یاسر ارمانی صاحب دوچا در صاحب او عبادالله عباد صاحب لور کړی.